مشر ولا پرویز خټک صاحب دا خو بالکل داسې نه لکه چې ښه ښکلې سوچپی کښېنې او پیشو ته وایې چې د ګرې خیال ساته خصمانه یې کوه بهرحال شپږ اتم میاشتې سلسله روانه وه او حکومت هېڅ قسمه سنجیدګي هغې کې ونه کړله بیا موږ په دې تمه وو چې یاره دا 50 لکه کوره به جوړېدل شروع شي دا 1 کروڑ نوکرۍ به شروع شي د وزیرستان نه واله تر د باجوړ پورې چې دا کوم کورونه نوار پراته دي دا کورونه به جوړول شروع شي دا پښتانه چې د خپل شناختي کارونو لپاره بېعزته کېږي او رسوا کېږي دا رسوایي او دا بېعزتي به ختمه شي دا د تجارت په لارو باندې په چمن باندې چې کوم رکاوټونه دي او تکلیفات دي دا به ختم کړي شي پښتونخوا صوبې له به د بجلۍ خپله منافع راشي ځکه چې وزیر اعظم او وزیر اعلی د دواړه د یوه پارټۍ نه سلیکټ شوي دي دا خیال نو موږ وایو د پښتونخوا د بجلۍ منافع به راشي د NFC اوارډ مطابق به پښتنو ته خپله برخه میلو شي بنیادي مسلې به حل کېدل شروع شي انتظار 2 کاله پس سړي اعلان وکړ چې یاره زه خو اړو تیار یم د دې کار لپاره دا خبره به تاسو د عمران خان اورېدلي او دا خبر به د سترګو نه تېر شوي چې هغه دا ووایي چې زه کله د حکومت نه بعد وم نو هغه وخت یو قسمه صورتحال زما روان دی او چې حکومت ته زه رادن نه شوم نو دا خو هر څه بالکل مختلف او پکار دی چې ما ته کم از کم اول کال 2 کاله وخت میلاو شوي وی چې زه تیار شوی نو بیا حکومت ته راغلی نو زوروره 2 کاله د پاکستان بیړه غټ کړه پاکستان دې رسوا کړ د پاکستان ولس دې رسوا کړ خلک دې د روزګار نه خلاص کړل د ګرانۍ او طوفان دی او ته نن 2 کاله پس دا خبره کوې چې ته تیار نه وې نو چې ته نه وې تیار نو چې چا پرې اس سپرولې نو هغه ته به ویلو چې ماما لږ صبر وکړه ما دې اسمانې وسپاره زه لا نه یم تیار هغه وخت دا سوچ ونه هغه وخت دا وی چې د پاکستان د هرې مسلې حل ما سره هغه وخت دا وی چې ما سره ټیم تیار دی خلک را سره تیار دي موقع چې راته ملو شي نو دا مسلې به زه بعضې به 3 میاشتو کې دننه او بعضې به 1 کال کې دننه زه حل کړم اوس ته وایې چې 2 کاله خو ورڅه وخت نه دی په هغې کې سړی تیاري دی نه شي نو دې خو ډېره تجربه لري د پاکستان ټیم کپتان پاتې شوی دی دنیا یې لیدلې ده لوی لوی خلک ورسره دي ډېر لوی وسایل ورسره دي انسانانو نه علاوه پیریان هم ورسره ملګري نو زه ورته وایم چې ستا په نسبت خو زما یو تجربه نه وه په لومړني ځل MPA شوم په لومړني ځل باندې وزیر اعلی شوم ما خو نه 2 کاله انتظار نه وکړې ما خو لا کال نور تېر شوی چې د مردان بچو له مردان کې د یونیورسټي کولاو کړی نو ما به بیا دا ویلو چې یاره زه خو تیار یم ما به بیا دا ویلو چې یاره سوات کې انتها پسندي او دهشتګردي ده ما بچي سکول ته نه پرېږدي ځان تیار یم ښه بانه به وکړم ما به د اسلام آباد نه د بجلۍ خپله منافع پښتنو نه وروړې ما به وایي زه تیار یم مونږ که تیار وو که مونږ تیار نو مونږ ځان تیار که مونږ که چا د دې قابل ګڼلو که مونږ د دې قابل چالو ګڼلو خو چې کومو خلکو زما په بچو د سکول دروازې بندولې په هغه علاقو کې ورته ما د کالجونو د یونیورسټۍ دروازې خپلو بچو ته خلاص مونږ د اسلام آباد نه خپل د بجلۍ هغه منافع او خپل حق خپلې صوبې ته د بلې پارټۍ د پردي وزیر اعظم نه راوړل په یو صوبه کې د پنجاب حکومت او په مرکز کې د پیپل پارټۍ حکومت او په بله کې د پیپل پارټۍ حکومت او په دې حالاتو کې موږ NFC اوارډ کې خپلې صوبې له یو په 2 ترقیاتي بجټ سیوا مونږ خو دا نه ویل چې مونږ تیار یو مونږ باندې سیلاب راغی سیلاب تباهي د ټولې پښتونخوا وکړه مونږ دوباره پښتونخوا آبادول شروع کړل مونږ چرېم د هغه وخت کې ویلي چې مونږ تیار یو نو نن 2 کاله پس ته وایې چې مونږ تیار یو او بیا څومره لوی حالات خراب شو ګورئ د ګرانۍ خو ځکه زه خبره نه کوم چې ګرانۍ نه خو تاسو واقف دی لږه ده که ډېره ده که هر څنګه ده تاسو باندې تېري او په غریبو خلکو تېري نو په هغې خو ځان وباسو
خو دا ګراني دا ولې دا एकदम دومره سیوا ولې شوه دا ځکه چې دي بې اندازې قرضې واخیستې اوس هغه قرضې به واپس ورکول غواړي اوس د سعودي عرب نه خو قرضه اخیستې وه نو هغه خو د چین نه پیسې واخیستې نو د چین دا قرضه به اوس د کوم ځای نه ورکړو نو دا قرضې دا د ولس دی اوس دا اوس تر اوسه چې بجلي ګرانېږي ګیس ګرانېږي تیل ګرانېږي دا د پاکستان په ولس چې دا څومره بوج غورځېږي دا په دې وجه باندې چې یو حکومت نااهله دی دوی د پاکستان معیشت چلولی نشي بل خواته قرضې یې دومره واخیستلې چې هغه قرضې به واپس ورکول غواړي نو زور یې په خلکو دی اوس او بیا ویزه به د شین پاسپورټ به دومره عزت وي چې د پاکستان شهري په دنیا کې چېرته ځي او خلک شین پاسپورټ ته ګوري نو سلام به ورته کوي سلام دا ده ویلي که نه نو د شین پاسپورټ اوس څومره قدر شو اول سعودي عرب په خلکو پابندۍ ولګولې بیا زموږ چې هغه خلک چې محنت مزدوري په اماراتو کې کوي هغوی ته مشکلات جوړ شو او اوس هم هغه مشکل شته بیا زموږ په جازونو پابندي ولګېدله چې بار نشي تللی زموږ یو جاسوس یورپ ته امریکې ته نشي تللی بند ځکه چې دوی د لنډو سره وچه وغځول یو څو پایلټان یې غلط ووي ټول جایي او که چېرته زموږ جاز سپین شي نو هغې سره څه کېږي چېرته زموږ جاز لاړ شي اول خو چېرته تللی نه شي او چې چېرته لاړ شي نو شین پاسپورټ والا پکې داسې هغه تېره وکړي خوشه داستانه دی دا څومره د افسوس خبره ده ما دا اورېدلي وو چې بارګین والا کستونه شاټ شي نو ګاډي نیسي ما د هوایي جهاز څه پر نورو ډاډ ما د موټرو انډر پلې لیدلې وې اورېدلې مې خو ما د جازونو انډر پلې نه لیدلې د عمران خان د جازونو انډر پلې مې شروع کړې انډر پلې خو پیژنې که نه کرس کې ونیسي که نه کرس کې ونیسي او څنګه یې نیسي کاکا اوس ته د 500 شی په سلو والې او ورته چې یاره بس زه به په 500 نه خو زما په سلو شو نو دوی دا جازونه هم داسې اخیستي دي چې د 500 نه په سلو یې اخیستې دي اوس چې د سلو ورکولو وخت راغی اوس چا سره پیسې نشته نو دا په پاکستان کې د پاکستان بدقسمتۍ نه نن په دنیا کې رسوایي کېږي لګیا د معیشت هم دا حال دی بین الاقوامي دنیا کې نن زموږ دا پوزیشن شو او بله اړخ ته که تاسو وګورئ د ټولو نه خطرې خبره چې کومه ده هغه د دهشتګردۍ دا نوې لهر دی دا کوم نوې لهر چې موږ محسوس کړو او تاسو یې هم خبرېږئ پېښور کې د مدرسې بچي شهیدان کړي شو وزیرستان نه والا باجوړ پورې هره دویمه درېیمه ورځ چې کوم دي نو خلک لګیا دي په هغې باندې حملې کېږي خلک شهیدان کېږي روزانه خبرونه موږ وینو په بونیر او په سوات کې چې کوم دي نو ټارګېټ کړي روان خلکو پسې نن د افغانستان د نمبرونه ټلیفونونه کېږي چې دومره پیسې ورکړي په بلوچستان کې د هزاره برادرۍ مزدوران چې کوم دي هغه حلال کړي شي هغه حلال کړي شي دا ډېر لوی خطرات دي دا ډېر لوی مشکلات دي او دا حکومت د غفلت انتها کوي لګیا دی حکومت خو اوده دی خو زه تپوس کوم چې ریاست څه کوي لګیا دی نیشنل ایکشن پلان څه شو نن افغانستان کې دننه د امن د مذاکراتو عمل ولې لګیا دی د هغې خلاف سازي شروع کېږي نن دا دهشتګردي دوباره ولې سر راپورته کوي نن زموږ حکومت څه کوي لګیا دی غفلت خو غفلت دی بېحسي د بېحسي زه ورته بېحسي څه کوم چې دې ته زه فرعونیت وایم فرعونیت ولې چې د یو سړي بچي حلال پروت دی د یو زنانه رور حلال پروت دی د یو مور زوی حلال پروت دی ورته او هغه مطالبه تش دومره کوي چې دا وزیر اعظم دې راشي نو زه به تدفین لګوم
دا تش مطالبه ده چې وزیر اعظم د تش مال راشي زما په سر د لاس کېږي د همدردۍ یو دوه خبرې دې ماته وکړي زه به دا خپل مړی خم کړم زه به تدفین وکړم د وزیر اعظم غرور ته ګوره وزیر اعظم وایي دا بلیک میلران دي وزیر اعظم وایي ما بلیک میل کوي یو شهید مور بس څه بلیک میل کیسو د یو پلار مخکې چې د هغه ځوان زوی په دا حالت قتل شوی پروت وي هغه به څوک څه بلیک میل وزیر اعظم وایي نظم دا بلیک میلینګ دی سبا به هر څوک بیا داسې مطالبه کوي دا به اول خوښۍ بیا به خبره کوي شپږ ورځې پس هغه مجبوره شي چې هغه تدفین وکړي دومره وزیر اعظم کې انسانیت او احساس نه مونږ دا نه وایو چې مونږ زبرګان یو نه تو وخت باید زبرګۍ دا وکړو خو زمونږ په وخت کې چې به داسې واقعات وشو او ډېر به هغه وخت کې خو مونږ یو حالت جنګ کړو که پولیس والا به چېرته شهید شو ما به پولیس ته دا سوال جواب نه کړو چې دا شهید ښخ کړې زه به هله درتلمه زه به ورغلم او دا شهید د جنازې کټ به مې پرې خپلې اوږو کړ ما به هغوی ته دا سوال جواب نه کړو چې دا ښخ کړې نو بیا به خبره کړو که په دیر کې به واقعه پېښه شوه ما به هغوی ته دا قسمه نه خبر نه کړل چې تاسو بلیک میلان یې زه به ورغلم د شهیدانو او وارثان به مې ځان ته رانږدې کړل تسلي به مې وله ورکړه انسانیت هم اخر څه ته وایي او دا یاد ساتئ د مازدیګر بانګونه شروع شو دا وخت د مازدیګر دی ګورئ ولس خو به د دې خبرو تپوس کوي او حساب کتاب به ورسره کوي خو د دې بعضو خبرو تپوس پکې هغه ربالعزت کوي ځکه چې دا ډېره د افسوس خبره نو بل وخت زموږ د ملک د امن و امان حالات هم بیا څېړل نو ځکه دوه کاله پس بیا فیصله موږ دا وکړه چې اوس نور څه نه جوړېږي اوس مزید نوره د تباهۍ د پاسه تباهي ده نو بیا فیصله دا وشوه چې اوس یو ځای کېدل پکار منم چې زما د مسلم لیگ زما د پیپل پارټۍ زما د جمعیت او زما د نورو جماعتونو په ټولو معاملاتو باندې یو سوچ نه دی موږ مختلف سیاسي جماعتونه یو موږ سیاسي اختلاف رای لرو موږ د سیاست په میدان کې مقابلې کړي دي بیا به مقابلې کوو خو په څو نقطو موږ بالکل عمران خان نه پرېږدو کور ته یې لیږو په دې باندې موږ یو په الیکشن کې د غلا لارې بندو هیڅ چا ته اجازت نه ورکوو چې هغه راشي خپل کار کوي زما په سیاست کې مداخلت کوي چې د چا کار د ملک حفاظت دی هغه د ملک حفاظت کي د هغه زما د سیاست سره هېڅ کار نشته په دې موږ یو په دې ملک کې به د یو فرد واحد حکمراني نه وي په دې ملک کې به د الله حکمراني وي د هغې نه پس به د آیین حکمراني وي په دې موږ یو په دې ملک کې به صوبو له د صوبو اختیارات ورکول کېږي په دې موږ یو په دې ملک کې به د قسم ترمیم حفاظت کېږي په دې موږ یو او په دې ملک کې به صاف شفاف غیر جانبدارانه انتخابات کېږي په دې باندې موږ یو په دې زموږ رایه وله او د دې لپاره د پي ډي ایم تحریک شو او دا تحریک جاری او که څوک وایي چې اختلاف پکې شته نو را ما چې درته کوم نقاط یاد کړل په دې کم از کم هېڅ اختلاف نشته په دې موږ بلکل یو یو او په استعفاګانو مې اختلاف نشته استعفاګانې به هم ورکړې کېږي خو اوسپنه به هغه وخت وخې چې کله دا بلکل سره شي دا اوسپنه لګیا ده ګرمېږي خو دا بیخي نه راسره شي دا چې ګرمه شي او یو وخت راشي چې دا بیخي سره شي نو په دغه وخت به د استعفاګانو او پلک رالي و د دې مزله به یې وله راغله وکړي دا الله ته منظور دا هغه سیاسي صورتحالو چې کوم ما ضروري ګڼم چې زه ستاسو وړاندې کړم